وقتل داود وقتل کو داود علیہ السلام جالوت جالوت بادشاہ لرا داود علیہ السلام راول کی جالوت بادشاہ ہو جو دی داود علیہ السلام ته الله به ورستو بادشاہی او نبوت ورکړی دا غی تذکرہ کړ او آتا الله الملک ورکړی والله دی داود علیہ السلام ته بادشاہی او حکمت او پوی د دین وعلمه دله تعلیم ورکړو مما دا بس یشا چې الله خو خوا بادشاہی الله به ورستو ورکړی حکمتنا مراد دی علم الدین والنبوه د دین احکام او نبوت یو لا ورک دی باندې پویک حکمتنا مراد مفسرین زبور کتاب هم نه چې زبور ول الله ورکړل مستقل کتاب په نازل شوی خو فیصلی په زبور نه کېږي ځکه زبور دسی د وعظ او نصیحت کتاب وعزیغ دی دسی اذکار او دعاګانې دا پکې فیصلی په داود علیه السلام په تورات کې ولې ګور قانوني کتاب هغه زبور د سوچ دي کې وعظونه د زهد خبرې پکې وي د دنیا په اړه کې زهد او د آخرت ترغیبات دا خبرې ورکړي وعلمه د له تعلیم ورکړو مما دا غسن یشا چې الله خو خشوا دا سي شي دي د دین مراد د معجزات دي چې صغری به جوړولې هغه اوس په نوې پلاس کې لیکې دا نرمې ده با دا به دغه کې راشي ان شاء الله سورته سبا کې دا غي تذکرہ ان شاء الله ته وشي دا څنګه د مارغان په خبرو به پویډه او چې دبا زبور ویل په خو غواز مارغان وب مسویل او غرون وب مسرویل تسبیح دا علمونه چې الله دل ورکړي فیصله به کولی خپل اواز او مزیدار داود علیه السلام له الله اواز ډیر مزیدار ورکړي او دا غره علم د دین اوس الله حکمت ذکر کوي د جهاد غټ حکمت د جهاد داري وي ګوره کچرته دا الله رب العالمین د دې مؤمنانو په ذریعہ باندې دا کافر نه دفقه ولیکن او الله رب العالمین د دې مؤمنانو لا دا حکم د جهاد نه را لېګل نبی خو دې ټول ازمکه کې فساد راغلی بس کافر براتلې او د مسلمانانو ملکونه لازم کې بینی ولې او فسادونه او کفر او شرک به خور کړل الله رب العالمین چې دا حکم د جهاد را لېګل د دې لپاره چې د دې کافر دا کفر او ظلم دفقه ولولا دفع الله وكثرت نم دفك ود الله الناس خلف لران كم خلق كافر بعضهم بازل دوی لره ببعض فبعض باندې بعضهم مراد دي كافر دا بازي نه دفك ولدا كافرن ببعض پدي بازو چ مؤمنان دي دا مؤمنان الله دي كافر د پاره نه پیدا کړی او دي مؤمنان دا کافر نه دفك ول مخي ول نني ول ول فسدت الارض خامخه فساد به خورشه په دې ځمکه کې ځمکه په ټوله ورانه شوه په کفر او شرک باندې په ظلمونو باندې ولكن الله ولكن الله چې دی ذو فضل خاوند فضل دی علی العالمین په دې ټولو عالمونو باندې او دا الله غټ فضل دی چې په هر زمانه کې دار ظالم او کافر د پاره د مؤمنانو قوتونه تیار کړي دا د الله فضل دی تلک آیات اللہ داد اللہ ایتون دی نتلوها دامن لولو علیک پتابان دی زمان نبی بالحق پا حق سر دی کی صدق دی رسالت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه اے نبی دا ستا پا نبوت دلیل شو دی اہلی کتاب تا ہم پتا ہو لگی جدا غٹی غٹی قسی دی پیغمبر تا چاو کلی چه زمد بنی اسرائیلو پا تاریخ دا غٹ غٹ واقعات تیر شوی ندام تا تا پا وحی باندے دا آیتون راولے گل اتا ته ذکر يم چې و انک وقننت لمن المرسلين خام خضر علی گله شو پیغمبرانو نه ته پیغمبرانو په سلسله کې ورسول ذکر تا ته دا واقعات وې او دا ستاسو رسالت دلیل دی دا دلیل شو پر رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات اوس مخکې خو دا خبره وکړه چې د فساد د دفع لپاره چې د کافرو فسادونه د پکیږي الله مؤمنانو پیغمبران را لېګري نو صلی الله وي د پیغمبرانو په درجاتو کې ګوره تفاوت شته دی الله رب العالمین بعض رسولانو لم په بعض باندې سور کړي فضیلت ورکړي دا الله خو
او په دې ټولو کې بیا زیات فضیلت یې چاته ورکړي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم. د الله نبی فرمایي انا سید ولد آدم ولا فخر ز الله د ټول اولاد د آدم سردار ګرځولې په دې خبره فخر او غرور نکوم. الله دا مرتبه راکړي تلک الرسول د رسولان چې دا تاسو تذکری او واقعات اوري فضلنا من فضیلت ورکړې غرواله ورکړې بعضهم بازر دوی تعالی بعض په بازو باندې پیغمبران الله بازي په بازو باندې ورکړې. الله رب العالمین دوی کې مراتب پیدا کړې منهم بازر دوی نه منا رسول کلم الله چې الله اوس خبرې کړې دي منهم من کلم الله باز سره الله خبرې کړې لکه موسی علیه السلام سره خبرې کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په معراج خبرې وکړلې ورفع بعضهم اور تکړي بازي ردوی لره درجات پډیرو درجو کې بازي په دې کې ډیر درجو باندې چت کړي او په دې کې بیا د ټول نلوه درجه بل اتفاق هغه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې رسولانو کې پینځه اول العزم دي ګره دې مرتبه الله او چته کړه. نوح علیہ السلام دې، ابراهیم علیہ السلام دې، موسی علیہ السلام دې، عیسی علیہ السلام دې او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دول العزم من الرسل دې ته ویل کېږي. انور پکې الله درجات به پیدا کړی دي. وا اعطینا ورکړو موږ عیسی ابن مریم، عیسی علیہ السلام زوی د مریم، تل بینات ښکار معجزات. د عیسی علیہ السلام تذکرې به وکړه دا شان ذکر کړي ده ولی خاص ذکر کړ په دې آیت کې د بل چانو موانه خسته او د عیسی علیه السلام واخسته ځکه دا مدینه د مدنی صورت دی او دلته يهوديان دی او به بده تکنزل کوي عیسی علیه السلام تر د مرتبه نه مناله هغه مرتبه ته خی چې هغه دی رچت پیغمبر دی ولی د دې انکار کړ. الله یې موږ دل اخکار معجزات ورکړي و ايدناه دې موږ کلکړو بروح القدس روح پاک باندې چې جبريل علیه السلام د دې تذکرہ مخکې موږ کړو. وص الله رب العالمين فرمائیں ولو شاء الله قرفت الا ما قتل الذين جنبنا وكره غكسانو من بعدهم جردي پیغمبران نورستو من بعد ما پس داغنا جاءتهم البينات وتراغلي دي تخكار دلائل. وص الله دا خبر ذکر کی جدا قتال او دا جنگونه بده بیرستو ولی راغلی چلا پیغمبران دا ولیګه بینات باندې راغ خلق ته جدي دومره مسائل بیان کړو دي خلق به لانجی ولی وکړه جنگونه الله دې جنگونه باندې وشه پس د دین چې دلایل لا خو اختلاف راغی د اختلاف نه به جنگ جوړیږي کړ څوک چې د نبی لپاره پری اختلاف وکړي نو دا سبب شي د جنگ دا جنگونه رسو ذکر راغلي دا جنگ شوی په سبب د اختلاف چې دا خلق کله چې د نبی زمانہ واغه تعلیمات ورکړم چې نبی بلاړو رسو به خلق واغه تعلیمات ورو پرې خو ده بدی کې چې دی هغه اختلاف به پیدا شو د اهل حق او د اهل باطل په مابین. الله فرمایي کله غوښته وي جنگ باندې کړي هغه کسانو من بعدهم چې دی پیغمبران نور ستراغلي وو من بعد ما پس دا غنه جاءتهم البينات چراغلي دوی تخکار دلائل ولكن اختلفوا لكن دي خلق اختلاف کړي وو وګور اختلاف وش دې اختلاف نه پس جنگ جوړ شو دې دا دلیل شو بدی چې په قران او حديث کې ننم کو امت اختلاف و نکی نه جنگ به جوړ شي نه اتفاق دا جنگونه ولې دي د پسې موږ نه کیږي هغه پسې موږ نه کیږي دا پلانې فرقه دا پلانې فرقه دا ځکه جنگونه کیږي چې دا موږ اختلاف کړی د قران او حديث نه چا ځان له یو لار جوړ کړی چا ځان له بل مسلک جوړ کړی چا ځان له بل فرقه جوړ کړی او قران او حديث هغه صحیح منهج پریښې نه چې اختلاف شو نو اختلاف نه جنگ جوړ شي ځکه چې اړ یو وي زبع قبل وي زبع حق ولانجي جوړ شي چې کله د وحي تابعداري به اختلاف نه والله پر ولیکن اختلاف دي اختلاف وکړه فمنهم بعض الذين من غسوا وامنوا چې ایمان راوړ او منهم من كفر او بعض الذين غسوا چې کفر یې کړو نو چې څوک په یو لار د ایمان روان شو بل د کفر په لار خو اختلاف راو کنه جنگ بم کیږي خامخ کافر چې په خپل کفر جنگ کوي نو مسلمان بدون به غیرت ایمان چې په خپل ایمان به جنگ نه خامخا به جنگ کوي ستا حق دی دا
چغل خپل کفر او د باطل دفاع کوي پتا فرض ته د خپل ایمان او د دین دفاع کوي پتا لازمه ولو شاء الله وقت الا مقتلوا دي بجنه کړي ولكن الله ولكن الله چې يفعل ما يريد کوي هغه چې اراده وکي تد الله رب العالمين یو امتحان دی ازمایش دی داخله کې چولې چې د خلکو رب الله اختیار امر کړی دی اختیار باوجود را لګي چې د حق خلاف کوي وبیا جنګونه کوي یا ایها الذين امنوا اوس هغه سلورمه مسله په دې صورت کې ذکر کیږي درې مسلې لاره موږ ول دې صورت کې بس سلور غټ غټ موضوع غاني توحید رسالت او بل سو جهاد او سلورم انفاق فی سبیل الله درې مسلې ختم شو د انفاق مسله شروع شو مسله تل انفاق چې د الله په دین مال ولګوي د دې ځینا اوس دی 261 آیت پورې 261 میتم آیت پورې ترغیب به ذکر کوي انفاق ته چې د الله په دین مال ولګوي او د دې د قبولیت وخت به ذکر کوي لکه دې آیت مخکې د دینه ګور مال ولګوا چې اسنه قیامت در باندې راشي مرګ در باندې راشي بیا به ګور کار نه کوي دویم ذکر کوي په مسله د توحید سره د دلایل او لس دلایل براوړي د الله په توحید باندې او د الله رب العالمین اسماء الحسنا او صفات دغه مقصد د انفاق د انفاق سره لپاره وکمل چې د توحید د مسلې دفاع او حفاظت وشي تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت ټول مطالعه کې قران او حدیث چې د څومره جنگونه شي صرف د توحید لپاره چې د الله رب العالمین توحید په دنیا کې قائم شي شرک ختم شي دې لپاره مال لګول بیا چې کوم دې ده منکرین یو سوال دی او داغي جواب بکای یو سوال جواب سره د ذکر د حال الفریقین د دوه ډلو تذکره بکای یو ډله رڼا والا بل ډله تیارو والا حق او باطل والا دلته الله مؤمنانو ته خطاب کوي یا ایها الذین آمنوا ایمان والاو انفقوا خرچو کوي مما دا غمال نارزقناکم چم تاسو تدرکړی دی مما کې من د تبعیض د پاره دی بعضی مال ولګاو دا هغه مال نه چې الله موږ له درکړي من قبل ان مخکې د دینه یاتی چې را بشي یوم دا سه ورځ لا بیع فی چې نه به خرڅول پاغې کې ولا خل او نه به دوستانی وي نه به کې خرڅیږي چې ځان نه ځان له نیکی والي څه درجه به والي ان به تاسو راته پیسې او نه به الته دوستانی په کار راځي دا غي ورځ نه مخکې مخکې نن په دنیا کې سستی مکه وزر زر مال ولګو دا مطلب لا بيع په دې کې رد دي د عقیدې يهودو نه سوارا چې دوی له موږ سره والتا زمون پلاران دي نيكونه دي او خخ خلق په موږ تیر شوی دي موږ له بیا سره ایت نیکي بار لرا کې دا غي پوجا موږ جنت ته ځو نه نه دا خبره غلطه دي اولا خل دوستانه هم نه دا دوستانه د چا دوستانه د چا فائدہ نه ورکه دا د کافر دوستانه ده او د مؤمنانو دوستانه به فائدہ ورکړي سورته زخرف کې برازي ستا ستا الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين الله فميدانن چې دوستان دي په دنیا کې بعضي به د بعضو دشمنان شي عمر متقين به دشمنان نه د متقين او مؤمنانو چې څنګه په دنیا کې دوستي ده د سیمه په اخرت کې او کم چې دا نوري دوستاني دي غلطي دا خونن دوستان دي خدا اصل کې دشمنان دي دیو بل زکه دي دیو بل دلا سر ګناونه کوي نه دا به دشمنان شي دا دوستان دي نه پکاري ولا شفاعه او نه به سفارشي ال تستا د فار به سوک سفارش نه شي کولای چې الله د عذاب نه به اخلاص والکافرون او کافران چې هم ظالمون خاص دوی دي ظالمان دنیا کې ټول نه غټ ظلم داري چې انسان کفر وکړي نعوذ بالله الله لا اله الا هو الحي القيوم دي ته لیکي بیان معرفت الله عز وجل باسماءه وصفاته وافعاله بیان کید معرفت الله ده الله په نومونو صفاتونو ده په افعال باندې نشنا آیت ته ده په قران کې دي ته لیکي یا آیت الکرسی او په حدیث کې دي ډیر فضائل راغلي حدیث کرا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فرض منز نہ بات چایت الکرسی ولوستا
دغه لپاره د جنت نه رکاوټ صرف مرګ دی بس دا مرګ نه دا ست رکاوټ دی جنت ته راتللو او چې مرګ راغ او جنت ته رسید نه آیت الکرسی دا هر فرض موږ نه بعد مستل بکار دی پاس کار دغه رنګ حدیث کې راځي چې انسان لا ولېږي د شپې دود کې دوه ټین کې آیت الکرسی او خپل بسترې لراشي سار پورې الله رب العالمین د شیطان نه حفاظت کوي الله به دی حفاظت کوي او د دې مبارک حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل دی او صحابین ته پوس کړو ابی ابن کعب قران کې ډیر ماهر دار ته وایي ابی چې په قران کې ټول عظیم آیت کوم یو دی عظیم الشان وګد آیت نه وګد خو چاته یاد دی رسول دی آیت المداینه ده نو عظیم آیت هغه ته یې دا الله نه ني د آیت الکرسی ما ته ډیر عظیم الشان آیت ښکاري رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر صح وشالش د خپل مرګري په علم سینه کې ولا سوق ورکد مينې نه اور توي ليهنك العلم ابو المنذر ابو المنذر علم دي مبارك ده قران په علم مبارکي ورکول بکار دي مرغرب دا علم دي چې دي مبارک پات ورکول بکار دي ته سيد ايه قران ویلې کیږي ته قران کریم دا ايتونو سردار ايت ته ده لس جملې دي پکې او ټول د الله توحيد 50 کلمات دي او ټول د الله توحيد نشنا ايت ده الله الله چې لا اله نشته دی حق دار د دا بندګۍ الا هو سوا دا غنا الله په توحید باندې بالکل آغاز ته دی چې الله په دې باندې شروع دی او هو العلی العظیم د الله رب العالمین په دې دوو عظیم صفاتونو باندې اختتام شوی او ټول د الله رب العالمین صفات دي دته الله فرمایي الله غزا چې ذات دې ځاغن غیر ګور بل حقدار د بندګۍ نشته بل چې بندګۍ باندې کې الحي هم یشجن دې دې القیوم تدبیر کوم کې د ټول عالم الحي هم یشجن دې دې اشاره دی ته دا خلک چې چا عبادتونه کوي د چا قبرونو دربارونو لروان دي دیوانه خمر غراغلې دې چې پچا مرګ راځي غنا مددونه مګواړو دا غي عبادت مکو دې الله عبادت پچا هم یشجن دې القيوم القيوم بمعنى المدبر رازي او القائم بالتدبير ما خلق ده القيوم معنى ده اغزات چې د خپل مخلوق د پاره تدبیر کوي د ټول امور ټول تنظیم د ټول کارونه الله کوي د ټول عالم په خپل چلی دا نظام بل چاته نه سپارلې چې باز خلکو قطبان دي ابدال دي نجبا دي او هغه دا نظام چلی تدروب ومن غلط کیسی دي کی جوړی کړو من غلط روایت پیش کړي موضوعي ومن غلط روایت موږ استاد من غلط د پاره د الله کتاب نشو پرې خو قران کې الله وی دا نظام ز چلو القيوم زیما دلته یو ګمرا پیر تیر شوی دی اوس مردار دی هغه یو کتاب لیکل خپل کتاب د پاسه خپل نوم سره لیکلي قيوم زمان نعوذ بالله ايش بي دينه خلک زو د دې زماني قيوم مونږه الله قیوم دی آیت الکرسی پورې خو خندا مکوې کړه تاسو آیت الکرسی پورې خندا شروع کړه الله دی القیوم انتظام د ټول عالم الله کوي لا تاخذه ننسی دی الله لا سنتون پر کالی ولا نوم او نه خوب پلا ون پر کالی راځي نه په خوب راځي لا تاخذ السنه سینه چې دا په سترګو کې نعاس دا په دماغو کې او نوم دا پزړی کی دا درې قسمه سینه دی ته لیکي انسان مې ستر کی پټ پر کالی وته نه کوم پر کالی وره بل دې دا سر په سړی درون شي دماغ هغه ته نعاس وي بل دې خوب نوم هغه چې زړه دی مکمل وته شي الله رب العالمین معنی دا خبرې نه راځي پر کالی په نه راځي خوب هم په نه راځي لا تاخذه سنه ولا نوم ولی لکمال حیاته و قیومیته زکا داغا حیات و قیومیت دیر کامل لے زکا پی پرکالی و خوب نرازی لہو دیت ہوئے لیکی صفت ثبوتیہ دا اللہ لہو خاص دا اللہ پہ اختیار کی ما غصدی فی السماواتی اچ باسمانون کی دی وما فی الارض و غچ بزمک کی دی
ټول سيزونه د الله اختیار کې ټول مخلوقات کدا اسمانونه دي کدا زمه کې دي ټول مکانات او موجودات ته مراد دي د اسمانونو د زمه کې کدا اسمانونه مخلوق دي ملائکه دي دا د الله اختیار کې د الله د اختیار نه بغیر معمولی حرکت نشي کولای. سورته مریم کې بتاسو لرئ ان شاء الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوزل جبرئیل علیہ السلام ته ویل جبرئیل زما ملاقات لر ډیر رازمه ډیر خوشاله شم ته زما خواله راشي هغه ته لید الله نبی زخد الله حکم را کوزیږم کنه چې الله حکمونه کی زنه شم را کوزیږم الله د ملائکه سردار په خپل خوخه نشي را کوزیږم او الله غیت راوړي په سورته مریم کې وما انا تنزل الا بامر ربك مونږ نه را کوزیږو د زما کې ته مگر ستا در په امر باندې ملائک د الله د حکم نه بغیر معمولی حرکت نشي کولای د ټول د الله اختیار کې دایته کرسی په معنا ځان کوی کنه بیا وتا ست عقیده دومره مضبوطه چې یو قسم شرک به بیا ونه کې بیا وتا ویزونه ما ویزونه په بندونو په کوړو منتر کو سينه ګرځي دا په ځان دموا ته بیا ګوره چې الله ستاسو نه حفاظت او اخیری سورته په ځان باندې وای حدیث کې راځي سورته بقره چې په کمکور کې نوستلې کې وی دا پکور کې وای د الله د سوره بقره زکا فإن شيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة شيطان دا بکور نه تخکی چې پای سورة بقره مستلې کې سورة بقره په کې لولا شیطان به تخکی جنات منات به تخ دي ته نه ټینګي یو طرف ته هغه او بل طرف ته د الله کلام ته ټینګي دي یو مت نه شي ټینګي دي مونږه اسی ځانونه په عذاب کې په یو در په بل در د مخلوقات ګورځو قران شته کنه وس اثبات العظمه کید الله او اثبات الكبریا عظمت او کبریا د الله ذکر کړي من الذي سوق ده عكس يشفع چه سفارش کو کی عند الله پنځمان دي الا باذنه مگر د الله په حکم به کوي دي ته ویل کی د الله رب العالمین جباریت جل ډیر زور اور دي چې سوق د هغه اجازه نه بغیر ور سفارش نشي کولای هدی کرا د کو باغ خان کو باندې چاغي وي زما پیر سے بزما سفارش کی پلانې بزما سفارش کئ ورته د پیر سے خیر دی واړه چا په صحال کی تلا پیر سے بزما سفارش تا ته سفارش الله وی زما په مخ کې څوک سفارش نشي کولای مگر الله چې زو ته اجازه په کوم تا ته سپتر چې الله بچا ته اجازه کړ او بل دا چې الله چا ته اجازه تورم کې د شفاعت نو شفاعت صرف د مؤمن کولای شي د مشرک نشته شفاعت مشرک نشي کولای اوس د الله رب العالمین بل صفت ثبوتیه د الله رب العالمین علم په ټول سيزونو باندې يعلم ان الله کوي ما پاره سبان دي بين ايدي چې دي خلق مخي ته دي او ما خلف ما چې دي نور ستوري د دین مخي ته دي چې هغه د امور د دنیا دي او ما خلف امور ستو چې قیامت او اخرت دي د ټول علم د الله سره دي په دې باندې ګوره صرف الله رب العالمین کوي بل څه پینې کوي وما بين ايديهم مراد اسمان او زمه کم دازم مخه تر وما خلفهم مراد هغه نظام دي چې دینه باد برازي پرستو دي زمون دي ټول الله عالم وسوي الله رب العالمين دا لدی ما قبل د مخکی دلایل د پاره واستتیم او تکمیل ذکر کوي ولا يحيطون سر اوس الله فرمایي دا ما چې خلق لكم علمونه ورکړي کنه دا ټول مخلوق چې راځي مشه ما علم نشي راګي راوړي مگر چې کله زو غواړم ملک شانتي ولا ورکم د ټول پیغمبرانو علمونه تر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری چې راځي ما کې دا د سی دی او د ټول کائنات دا سینسونو علمونه مسمر ګری کا دا د سی دی لکه د سمندر په مقابل کې احساس لړ په ځان پی دلیل بیا حدیث دی د بخاری چې موسی علیه السلام او خضر علیه السلام دواړه په کښتۍ کې ناستې سورای کاف کې راځي ان شاء الله یو مرغی راغ چنچنا او د دې دریاب نه په مخو کې کی اوبر واخست خضر علیه السلام موسی علیه السلام ته وی زما او ستا او د ټول کائنات او علم چې راځم کې د الله د علم په مقابل کې دومره دی لکه دې مرغی چې په مخو کې لري سمندر نو اوبر واخستې خبره ختم شو پس یو حدیث کې راغلی د الله سمر علم دی ذکر الله فرمایي ولا يحيطون داخلت نشرا غير ولا بشيء يوسيز من علمه ذ علم الله
الله علمونه د خلق په احاطه کې نه راځي کنټرول الا بما شاء مگر هغه چې الله یې غواړي نو له غوندې تی مخلوق لور کی مگر هغه چې الله یې غواړي انبیاء ته وحي وکي او د لګ لګ علمونه انسانان لور کی نور د الله علم څوک راګیره وایي دیتا الا بما شاء لیکن صفت المشیئه والتصرف جل رب العالمین مشیت کې تصرف کې کائنات وصوی وسع کرسی و السماوات والارض فراخد کرسی و کرسی دا اللہ السماوات والارض دا اسمانونو دزمکینا دا اللہ رب العالمین کرسی دا دی معنی بمون ظاہری کو کیفیت بانی مون نکوئی دا با اللہ رب العالمین تر دی حقیقت و کیفیت سپاو تاویل بم بکنے کو گا دا اللہ رب العالمین کرسی دا روایتو کرا دی دا موزع القدمین دے دا اللہ دا دو قدمونو زیر سمجھ دا اللہ دا شان سر لائقا ګوره دا و اسمانونه چې په ترتیب باندې کړه دا اول اسمان د دنیا چې کوم تخکاری د دې کیناره اوسه پوری چا معلومه نه کړ تاسو ته څوک معلوم دی چې هغه ما اسمان کیناره معلومه اخیری سر اخوا بیا اسمان نو نه چا دا ټول ځمکه ولیدل او نه په کړه چې دومره ده او په کې وګرځید د ځینې شپله چې ته جازونه نشي تللی په دې سمندر کې سمندري جازونه نشي تللی د ځینې نخی و تلگو لی دینا خوابا ناوڑی کائنات انسانان ونه لیدن او دسی زین پا دی هوا کشتا بای زین که فیضا دمر خرابی چی هوایی جازون آغازیتنشی وردن خلق کوئی کنو مڑاوی دا قرآن کی یا جوج ماجوج رازی دا یا جوج ماجوج چک تا دا خونگرد ونی لیدن و تا استاس دمر زور دا چتا بے وینی استا خوشی تا معمولی من دیوریزی گر کوری وی بس فلیٹ بگ انٹیلیٹ شو آسمان وی موسم خراب تو بلی اوار اسمان کی چی موسم خراب چی نتن شد للے ستا جیاز نشی لیتے اغزین تا بچر تلال چی بس اللہ خوخدا پا یوزے کی پا کائنات کشتا و غط مخلوق دے او قیامت نمخ کی برازی دا مو آیا چی یوسیز پا قرآن و حدیث کی ذکر دے ستا پا مشاہدہ کنے دے لگن تا انکار کے دا دا اللہ علمون دی دا اللہ علم چراغو با بیب گی خبال اقل مچلاو دا ہر اسمان دا دویم اسمان پا مقابل کی وڑو کے دے دا اول اسمان د دنیا د دویم اسمان په مقابل کې وې د سری حدیث کرازی لکه په یو لوی میدان کې جو بنگلې پروت دي سوچ کا وکړه یو خط ګروند دی او په کې یو بنگلې پروت دی زه مې چې څوک ته چې ځدی ګروند کې یو بنگلې پروت دی چا لړک او په سی ګرځن دوه ګنټو کې پیدا هم نه کې چې بنگلې ډیر وړو کې شي له ګروند ډیر لوی دی کوم ځای کې ورپسې ګرځي سم به ستړې کې خلکو نه پکې ګیم ورکشي به ګیم پسې ګرځي ها نو دا الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي به د دویم اسمان په مقابل کې دریم اسمان دومره لوی دی لکه په یو لوی میدان کې بنگلې پروت دي او د دریم مقابل کې سلورم د سلورم مقابل کې پنځم پنځم مقابل کې شپږم د شپږم مقابل کې اووم بیا دا غینه بعد د الله کرسی ده الله اکبر د الله رب العالمین د کرسی په مقابل کې دا وړه اسمانونه دومره واړه دي لکه وو بنگلې چې په یو لوی میدان کې پراته دي سوچ کا ودی تزم دا عقل نه نرسی دا زمون دا عقل نه بار خبری کل بار او بیا دا غین ابا بار دا اللہ رب العالمین عرش دے چه رب العالمین دا غا قدرت دے دا غا یو عجیب نظام دے دا کرسی دی با نظم دا ایمان دے او حقیقت اللہ تسپارو کیفیت فراخد دا اللہ کرسی دا اسمانونو دا زمکینا ولا يعوده دي تلك قوه الله عز وجل دي جملك الله قوه تو ولا يعوده نصر يدي الله لا حفظهما ساتن دي اسم كه اسمان نو اكاينا چلا چلي استري كي دي بن تچ يو كار كه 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 است اخر كه استري نو گنت با گنت با دم د درس مست استري شو هر بس لگا رام کو لگا ڈڈ ولا دارم د دنیا روزگار کنا شپراش سره و سودش الله رب العالمين من استريوالي نرازي طول نظام روان کرد وهو العلي العظيم او ده الله ده پورتا و عظيم ذات ده العلي ده كائناتنا پورتا ده ده ذات بلحاظ فوق العرش ده كما ينيق بشانه سمجھ ده الله رب العالمين نشان سر لائق ده او العظيم ده عظمت ده و دير لوي ذات ده